زه بېوسه خپلو هیلو ته ولاړ یم. را تر غاړه مې د اوښکو امیلونه، په لاسونو کې مې بندې زولنې دي او په پښو کې مې پراته دي زنځیرونه. امتحان د اسماعیل باید حلال شي، د خدای امر دی او شوی پر خلیل دی. په سکروټو په لمبو د مینې سوځي، خدای زده وبنیسي دا لمبې ګلونه. چغې مې روان دي زه کوکاره، د پر هر نمجنه ځمکه مې خوږېږي. نه له بنګه شفا شته نه له کوکناره، نه مې درد چا په نظمونو کې محسوس کړ. زه د زښتې ډېرې مینې په تور یم، زه یو څه په ځان خراب یم څه نور یم. زما درد د پښتنې پیغلې قسمت دی، یا د کور دننه مرمه یا د ګور یم. په خولې لاس د بېوسۍ له زوره وړمه، سود د مینې د سلګۍ له زوره وړمه. د وجدان او مجبورۍ په منځ کې بند یم، زه د مرګ او زندګۍ په منځ کې بند یم. باید ووژنم واړه خواهشات مې، باید واچوم زندۍ د ارمان خولې ته، باید قتل کړم خپل خوب او خیالونه، باید وګنډم پټۍ مې د ځان خولې ته، باید ښه دنه ډبره ورګزار کړم د ضمیر او د پښتو د وجدان خولې ته. ډېره لویه قرباني د خو الفت دی، مجبوري د دې زړه کړی محبت دی. منم سخته د غصه وکړم ځانه، بخشه باشه د یو چا دا ضرورت دی. نه به نوره غواړي مینه په هر حال کې، خیال به ځوړند کړي د صبر په دیوال کې. نه به نور د زړګي درد وایي لالي ته، نه به ځان ګرځوي ځانه په خپل خیال کې. سوچ به نه کوي د داغ په سپین لمنې، زړه به نه غواړي د بل چا له مېرمنې. زړګي پر هر خپله به خږېږي، بې طبیبه بې درملو بې پالنې. ګنه زه خو درته ناست یم لاس تر زنې، ته خو هسې خدای وهلی بلاله. درد دې ورایه په سحري کې څرګندېږي، کاڼي بوټي دې په بد وضعیت پوهېږي. همیشه د سترګې سرې وي په ویرونو، د خپل زړه د غورځېدلی بام په ویرې. لږ خو خیال ساته د بل چا د کورونو، لیونې هوه چې تورې سپورې شونډې، تا لیدلې داسې نورې سپورې شونډې. بې خوبۍ د نورانیت له مخه وړې، د لیمو غاړه د ګونځې ګونځې برېښې. د نصیب سره جنګ نشي لیونیه، د لالې زشتې خبرې په کردار سته، نشي دا چې په تنګ نشي لیونیه. ته په خپلې عاجزۍ باندې قایل شه، مین نه ده چې په عشق کې ملنګ نشي لیونیه. په لنډیو په نظمونو کې استایه، په غزلو په شعرونو کې استایه. خپلې ټولې خوشحالۍ هغې کې ګوره، په خبرو او په لفظونو کې استایه. ته په خپلو لمبو خپل ځان کې تودېږه، د جانان په مخ کې خنده خوشحالېږه. چې ژړل د ځان ته ژاړه په سلګیو، که خوب نه و خوب پیدا کړه په ګولیو. د زغم دید باندې خپل زړه ته لاره ښه، چې د سترګې ورتلې د خټه وایه. ځان مې په خپله ورته پړه کړ، ما ویل پرېږده چې جانان خوشحاله شي.